عبدالرحمن بابا فرمایی ادبار با په دنیا کوي ترکما دا رفتار پس بشا کوي ترکما سو با پټ لمرګ ګرځي سپینه ګیرا پروخان او رز بغلا کوي ترکما چې د دهر لیارانو وفا غواړي سیادی به د انکا کوي ترکما د پیره علاج په ډانګ په لوړ نشي دغه کار به په اسا کوي ترکما ته چې پن وای ناصح و رحمان ته شکایت به د قضا کوي ترکما هیڅ مې نکړو په دا عمر کې حاصل پاتې شوم مردود و ناقابل مالا بوی هم د وصال موندلی نه دی تش په توره مې خدای نوم کړو د واصل هسې ډوب یم د ګناه په ګردابونو چې په سترګو مې ونه لیدو ساحل له وطنه مې په هر زمان وباسي راپسې کړه حاکمانو محاصل که بلا ده که جفا ده که وفا ده دا همه واړه په ما کړه خدای نازل د دنیا په پلیتی مې ځان پلیت کړو حیف دی دا چې نه عالم شوم نه عامل توره ګیره مې شو سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه بالغ شوم نه عاقل په بزرګۍ د هغه پاک پروردګار موقوف مشه په سړي د سړي کار په سړي چې د سړي غرض موقوف شي نور بې آب بې حرمت شي روزګار احتیاج محتاجي یادی احتیاج هسې بلا د په جهان کې چې پلار زوی کاندي د زوی او زوی د پلار که د پیر په خپل مرید باندې غرض وي هیڅ یې نه وي په مرید باندې وقار زمانه هسې بې مخه د بې رویه چې غالب که په اسلام باندې کفار چې همه عمر یې تاج وي په سر ایښی ور په سر کاندي ګېډۍ د خسو خار چې قادر نه په درم نه په دینار وي په هغو باندې گنجونه که انبار زمانې د رحمان زړه دی کباب کړی له احواله یې څوک نه دي خبردار ژوندي کاندي د دنیا کاروبارونه په مړو پرېوته د خاورو انبارونه څوک سرتور خپې ابله خاورو لره درومي چا کاږه دي په سر ایښي دستارونه ښه توخا د سکرونو سره نشي بلکې یو تر بله اخلي ازارونه د یوې ونې له خاخه پیدا کیږي په چمن کې هم ګلونه هم خارونه هومره خلک هره ورځ له دنیا درومي چې نه په چا حساب شي نه شمارونه یو وار دی په هر چا باندې تیر شوی همیشه په هیچ چا نه وي دا وارونه جدایي د اشنایانو هر دم کاندي په رحمان باندې د تورو ګزارونه او د حمزه بابا یو غزل دی وی ورانه دا دنیا کړه ربه بله دنیا جوړه کا دا ډکه د غم د یو بېغمه دنیا جوړه کا دلته څوک حاکم دی څوک محکوم او څوک آقا غلام نوي چې تضاد پکې یو سمه دنیا جوړه کا دا د فرعون حامان شداد او د کارون دنیا نوي ظلم زور چې پکې دغه دنیا جوړه کا دلته خاوندان د محلونو دی خدایان ربا بله بس د خټو بې محله دنیا جوړه کا وایم زه حمزه ربه په کار کې د کار نه لرم هسې مې خیال راغی یو بدله دنیا جوړه کا